د الله تعالی په سپېڅلي نامه چې بخښونکی مهربان ده. نن غواړم تاسو سره د کابل او د ولایتونو د بایومټریک وهنې تاریخ د سره شریک کړم. نن تاریخ ده د 1402 کال د 9 میاشتې 22 تاریخ ده. راځو د کابل او د ولایتونو د بایومټریک وهنې جدول ته، چې جدول په لومړي سر کې کابل قرار لري، چې فعلا د کابل نوبادهي چې ده د 1401 کال د 15 میاشتې 18 تاریخ کې ده. کوم کسان چې په دغه تاریخ باندې ثبت نامونه کړي دي دوی ته تاریخ مشخص شوی ده، یا د نهایي فورم تاریخ مشخص شوی، یا یې ورته د بایومټریک ورځ مشخص شوی ده. کسایی که به می تاریخ ثبت نام کرده تاریخ بایومتریکشان هم مشخص شده و یا بعضی ها تاریخ بایومتریکشان مشخص شده. و روزگان که است نوبادهی روزگان به تاریخ 402 ماه هفتم و تاریخ 15 است. دو روزگان نوبادهی د 1402 کال د 9 میاشتې 15 تاریخ ده. نوبادهی بادغیس 402 ماه 4 و تاریخ 30 است. بامیان نوبادهی بامیان که است سال 402 ماه 2 و تاریخ 19 است. بدخشان سال 402 ماه 4 تاریخ 6 است. بغلان نوبادهی بغلان سال 402 ماه اول و تاریخ 22 است. بلخ نوبادهی بلخ 401 تاریخ 11 و ماه 11 تاریخ 22 است. پروان نوبادهی پروان 401 تا ماه 12 و تاریخ 29 است. پکتیا ولایت چې د دې ولایت نوبادهی د 1402 کال د 15 میاشتې 14 تاریخ کې ده. د پکتیکا ولایت د 1402 کال د 9 میاشتې 12 تاریخ کې ده. نوبادهی پنشیر سال 402 ماه 4 و تاریخ 13 است. تخار نوبادهی تخار 402 ماه 5 تاریخ 14 است. و جوزجان نوبادهی جوزجان 402 ماه 5 و تاریخ 4 است. نوبادهی خوست 402 تاریخ ماه 1 و تاریخ 24 است. د خوست ولایت نوبادهی د 1402 کال د اول میاشتې 14 تاریخ کې ده. د کندی ولایت نوبادهی د کندی سال 401 ماه هفتم و تاریخ 20 است. و سرپول نوبادهی سرپول 402 ماه اول تاریخ 30 است. سمنگان نوبادهی سمنگان که از 402 ماه 3 و تاریخ 20 است. غزنی نوبادهی غزنی سال 401 ماه هفتم تاریخ 17 است. و غور سال 402 ماه 4 و تاریخ 16 است. فاریاب نوبادهی فاریاب سال 402 ماه اول تاریخ 31 است. فرا نوبادهی فرا که است تاریخشان سال 402 ماه اول تاریخ 28 است. کاپیسا نوبادهی کاپیسا 401 ماه 6 تاریخ 29 است. کندوز نوبادهی کندوز 402 ماه 4 تاریخ 30 است. کندهار ولایت چې د 1402 کال د 14 نوبادهی رسیدلی ده. کونړ ولایت د 1402 کال د 3 میاشتې 11 تاریخ کې ده. لغمان ولایت د 1402 کال د اول میاشتې 25 تاریخ کې ده. لوګر ولایت د 1402 کال د 4 اول تاریخ کې ده. ننګرهار ولایت د 1402 کال د اول 29 کې ده. نورستان ولایت د 1402 کال د 9 میاشتې 14 تاریخ کې ده. نیمروز ولایت د 1402 کال د 4 تاریخ کې ده. نوبادهی هرات کې است
401 سال 401 تاریخ 11 و ماه 11 تاریخ 13 است و هلمند ولایت د 1402 کال د شپږمې میاشتې اووم تاریخ کې ده. میدان وردګ ولایت د 1401 کال د 12مې شپږم تاریخ کې ده. زابل ولایت د 1402 کال د اوومې میاشتې 12م تاریخ کې ده. دا و د کابل او د ولایتونو نوبدیهي. د بعضو ولایتونو له تېرې ورځې څخه د توزیع ډېره شوې ده. مخکې چې توزیع وه 50 ډله توزیع کېده، اوس په ټولو زیاترو ولایتونو کې ټولو ولایتونو کې بغیر له هرات او کابل څخه دغه توزیع دوچنده شوې ده. یعنې د روزانه پکې 100 ډله پاسپورټونه توزیع کېږي او کابل کې هم دغه توزیع لوړه شوې ده چې فعلا لپاره پکې 15,000 ډله پاسپورټونه توزیع کېږي. هغه کسان چې غیر حاضرین دي کابل یا ولایتونو کې هغوی کولی شي چې مراجعه وکړي خپل ولایتونو ته یا کابل ته. عموما کابل کې که چېرې تاسې یو میاشت یا 2 میاشتې غیر حاضر اوسېږي یا 3 میاشتې کوم مشکل نشته، کولی شي بایومټریک شي. او عموما په ولایتونو کې هغه ولایتونه چې روزانه سهمیه ډیره ده لکه هرات شو، همدغسې بلخ شو او کندهار او ننګرهار، دا ولایتونه یا نیمروز او روزګان، دا البته نور ولایتونه، دغه ولایتونه البته که توزیع ډیره ده نو دې ولایتونو کې د یوې هفتې نه نیولې تر 2 هفتو پورې په جریان که چېرې تاسې غیر حاضر شئ تاسو بایومټریکي کوم مشکل نشته. او هغه کسان چې نور ولایتونو کې دي کسایی که در درگاه ولایت ها هستند اگر غیر حاضر هم شوه مثلا تا 1 هفته 2 هفته تا 3 تا 4 هفته میتونه مراجعه کنم. و کابل که هست عموما اگر تا 1 سال هم غیر حاضر شوی فرمتون در کابل اجرا می باشد، یعنی کدوم ممانعت نداره، میتونی که فرم خود چاپ کنی بری و بایومتریک شی، کدوم مشکل بهتون ایجاد نمیکنه. و دیگه فعلا در تمام افغانستان 8500 جلد پاسپورت توزیع میشه بغیر از کسایی که مکتوب داره و مکتوبی هستن، بغیر از اونها. و فعلا احتمال این است که روزهای آینده بخیر ولایت‌هایی که احتمال است صدشان باشه و از کندوز، سرپول، تخار، بلخ، پروان، پنجشیر، فرا، فاریاب، یوزجان، بغلان، بادغیس اینها که هستن احتمال زیاد وجود داره که صد اینها برای ثبت نام و تبدیل باشه. کسایی که ثبت نام نکرده است اونها باید در صد کابل ثبت نام کنه، بعد از او باز میتونه که فرم خود تبدیل کنه. و دیگه کسایی که مثلا راجع به پاسپورت کدوم سوال داره یا کدوم درخواست داره میتونه زیر ویدیو کامنت کنه تا ما برایشان او مشکلشان حل کنم به شکل ویدیویی یا در تلگرام خود چیزی که پست کنیم. و برای معلومات بیشتر یا معلوماتی که میخواین زیاد معلومات دریافت کنید میتونید فیسبوک ما را هم تعقیب کنید، توییتر هم داریم، توییتر ما را هم تعقیب کنید، یوتیوب چنل هم داریم میره هم میتونید تعقیب کنید و تلگرام هم داریم میتونید از این طریق هم چیزی کنید تعقیبشان کنید. و ایمو هم داریم میتونید کانال ایمو ما را هم تعقیب کنید و لینکین این هم میتونید که تعقیب کنید. و اگر باز هم کسایی که میخواد ثبت نام کنه، اگر میخواد ثبت نام جدید کنه یا تجدید کنه یا میخواد دوباره ثبت نام کنه میتونه به آدرس واتساپ ما پیام ارسال کنه تا ما مشکلشون باید حل کنیم. و دیگه ما خدمات ویزای بشردوستانه برزیل هم داریم، ویزای بشردوستانه فرانسه یا ویزای شنگن هم داریم، ویزای ایران هم اجرا می باشد در ضرب 1 هفته یا 2 روز یا 3 روز البته هم میتونیم اجراش کنیم. و ثبت نام هر نوع بورسی هم میتونیم و ثبت نام پاسپورت هم خدمات ما داریم. درباره پاسپورت و دیگه چیزایی که مثلا ما خدمات ایران میکنیم کدوم سال داریم میتونه زیر ویدیو چیزی کامنت کنیم. تشکر، زنده باش. برای معلومات بیشتر چنل یوتیوب ما را سابسکرایب، لایک و شیر کنید. تشکر، مننه، کور آباد.